زما نوم شمس مومن دی دا سی تاریخ چې اورک تاریخ دی پښتنو تاریخ اسه هم پتیاره کړي او دا غډیر وجوهات معلوم نه دی ځکه چې منګ دا داوا کو چې پښتون چې دی دا 15000 کال زوړ قوم دی خو چې کله موږ تاریخ ګورو نو موږ د 1500 کال نه مخکې بیا موږ سره دا هیڅ تاریخي سره بیا موږ ته نه ملایويږي چرته نه موږ تاریخ راوړو مومن بابا کله پیدا شوی دی د چا په دور کې پیدا شوی دی په کوم ځای کې هغه میشته و دا هغه نور بیا چې دی شاخونه لاندې کوم ځای کې ورځ دوه مخکې ما سره یاسر شاه او محمد علي ډیجیټلایز کوو که تاسو ټایم راکوئ نو په دې باندې موږ خپل ټي وي چینل باندې جان ټي وي باندې دا چلول غواړو یا به زه ګرځېدم په مشرانو پسې په بوډاګانو پسې او هغه خلک چې چا به څه ناڅه تاریخ به ورته یاد ولهغوی تاریخ ته چې یاره مومن نوم څه شی دی او د کله نه دا زموږ تاریخ فارسی ژبې لفظ دی ما وی سپوږمۍ ته یا اوچتوالی رتبې ته هم ویلی شي ٹھیک شو ده او من دا یو لاحقه ده کله پیدا شوی په کوم دور کې پاتې شوی دی د مومن بابا تاریخ پیدایش خو معلوم نه دی یعنې چې کوم تاریخ پیدا شوی دی خو چې څومره هم آثار موږ کله ګورو تاریخي کتابونه ګورو نو په هغې کې وایي چې دا د افغانستان د امیر یعقوب خان په دور کې پاتې شوی دی او داسې ویلی کېږي چې د هغه یو کونډه لور وه چې هغې سره یې د دویم واده هم کړی و مومن بابا یعنې دویمه ښځه چې وه دا د امیر یعقوب خان چې څوک د افغانستان بادشاه و دا د هغه